سلام قدرمن ولیدونکو د نن ورځی خبرونو ته خره اغلاست د مینا یوټیوب چینل څخه د عدلی وزیر فضل احمد مانوی له رسنیو غوښتي چې د امنیتي او دفاعي ځواکونو قربانیانو ته له قانون سره سم د شهید کلمه وکاروي. هغه زیاته کړې رسنۍ کولای شي چې خلکو ته د روحي ورکولو په برخه کې ښه رول ولوبوي. عمران خان وایي امریکایي عسکر وځي خو ستر بایلونکی هند دی. پاکستان وایي له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو په درشل کې هند تر ټولو ستر بایلونکی دی. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان په خپله یوه تازه مرکه کې ویلي چې د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته وضعیت په ټوله سیمه کې د ترینګل کېدو پر لور روان دی. هغه ویلي په دې منځ کې تر ټولو ستر بایلونکی هند دی ځکه په افغانستان کې میلیونونه ډالر پانګونه وکړه او اوس دغه هیواد له خطر سره مخ دی. عمران خان یو ځل بیا ویلي چې دوی د افغانستان په اړه پر خپل دریز ولاړ دي او هغه دا چې دلته شته ستونزه نظامي حل نه لري او دواړه لورې باید خبرو ته ادامه ورکړي. تیرو څلېرویشتو ساعتونو کې 216 طالبان ووژل شول او 206 نور ټپیان شول. دفاع وزارت وایي دفاعي او امنیتي ځواکونو سره متقابل بریدونو او نښتو کې 216 طالبان ووژل شول او 206 نور ټپیان شول. همداراز د دښمن یو اندازه وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي. د دې پخوا کې 40 بیلابیل ډوله ماینونه چې طالبانو د هیواد په مختلفو سیمو کې د ملکي خلکو دفاعي او امنیتي ځواکونو د تګ راتک په لارو کې ځای پر ځای کړي وو د ملي اردو ځواکونو له لورې کشف او خنثی شول. دغه طالبان د هیواد لغمان، ننګرهار، پکتیا، کندهار، زابل، بادغیس، بلخ، جوزجان، هلمند، بدخشان، کندوز او کاپیسا ولایتونو کې وژل شوي او ټپیان شوي دي. ولسمشر غنی وایي اړمنو هیوادوالو ته دې د مرستې رسونه کې همغږي ډیره شي. ولسمشر غنی وایي له بې ځایه شوو او وچکالۍ ځپلو سره دې د مرستې رسونې په برخه کې همغږي ډیره شي. د ارګ له مطبوعاتي دفتره په خپرې شوې اعلامیه کې راغلي چې ولسمشر غنی د اړوندو ادارو له چارواکو سره په هیواد کې پر روانه وچکالۍ د خلکو پر بې ځایه کېدو او بېوزلۍ خبرې کړې دي. نوموړي د ټولو اداراتو راپورونه اوریدلي او ویلي دي چې په هیواد کې بشري وضعیت د اندېښنې وړ دی او د نړیوالو بشري مرستو ته جدي اړتیا ده. هغه پر حکومتي اداراتو غږ کړی دی چې له شته امکاناتو په استفادې د اړمنو کسانو ته مرستې رسونې په برخه کې همغږي ډېره کړي او هڅه دې وکړي چې د وچکالۍ او بې ځایه کېدو د منفي اغېز مخه ونیول شي. په وروستیو کې په هیواد کې د روانو جګړو او وچکالۍ له امله زرګونه کورنۍ بې ځایه شوي دي چې ډېری یې آن لومړني خوراکي توکي هم نه لري. پاکستان د ملایانو د ملاتړ لپاره 10 میلیونه ډالر ځانګړي کړي. پاکستان په خیبر پختونخوا کې د ملایانو او مذهبي مشرانو د معاشونو لپاره 10 میلیونه ډالر ځانګړي کړي دي. پاکستانی حکومت ویلي چې دوی په دې سیمه کې د شاوخوا 22 زره ملایانو او مذهبي مشرانو لپاره دغه پیسې ځانګړي کړي دي چې د دوی د یو کال معاشونه به ترې ورکول کېږي. د پاکستان حکومت وایي چې په دې توګه غواړي د ملایانو او مذهبي مشرانو مالی ملاتړ وکړي. پاکستانی حکومت داسې مهال دغه اقدام کوي چې ډیری پاکستانی ملایان په افغانستان کې د جګړې ملاتړ بدل کیږي او افغان چارواکي په دې باور دي چې ډیری دغه ملایان د پاکستان له استخباراتو سره مستقیم اړیکه لري او د مذهب تر بیرغ لاندې د پاکستانی حکومت پلانونه عملي کوي. نورستان ولایت کې د وسلوالو طالبانو پر ضد ولسی پاسون. د نورستان ولایت سلګونه اوسیدونکو د وسلوالو طالبانو پر ضد وسله پورته کړې او ویلي دي چې له افغان ځواکونو سره اوږه په اوږه به د دښمن پر وړاندې وجنګیږي. اروپایي ټولنې له افغانستان سره د مرستې اعلان وکړ. اروپایي ټولنې له قحطۍ سره د مبارزې لپاره له افغانستان سره د 30 میلیونه ډالر مرستې اعلان کړی دی. د اروپایي ټولنې د کمیسیون ویان بلاز ایواری په یو خبری کنفرانس کې د خبرو پر مهال ویلي چې په افغانستان کې وچکالی مخ پر زیاتېدو ده او د شاوخوا 11 میلیونه افغانانو د خوړو د خوندیتوب له کمښت سره مخ دي. اروپایي ټولنې ویلي دوی له قحطۍ سره د مبارزې لپاره افغانستان ته 30 میلیونه ډالر ورکوي څو اړمنو په تیره هغه 3 میلیونه وګړو ته خواړه ورسوي چې د قحطۍ له امله د خوړو له کمښت سره مخ دي. اروپایي ټولنې ویلي چې دوی به په بشري برخه کې خپلو مرستو ته ادامه ورکوي. اروپایي ټولنې داسې مهال دغه مرستې اعلان کړي چې په افغانستان کې روانو جګړو او وچکالۍ ګڼ افغان نان ځپلي دي او دې مسلې سختې اندېښنې پارولې دي. امریکایي سناتور وایي امریکایي ځواکونه افغانستان کې د جګړو له ختمولو پرته وتلي دي. امریکایي سناتوران وایي له افغانستانه د امریکایي ځواکونو ایستل تېروتنه وه. امریکایي سناتور میچ مکانل وایي امریکا لا په افغانستان کې د ترهګرۍ ضد جګړه ګټلې نه وه
خو له دغه هیواده یې پخې سپکې کړې. د ده په وینا د سرتیرو د ایستلو تجربه په عراق کې ناکامه شوه، په افغانستان کې به یې هم پایلې مثبتې نه وي. هغه زیاته کړې چې د بایډن حکومت دم ګړې افغانستان په یوه جګړه کې ښکیل پرېښود او لا هم په دغه هیواد کې ترهګرۍ ډلې فعالې دي او د ګواښونو جوړولو وړتیا لرلی شي. مکانل وایي د ناټو متحدینو هم دا نه غوښتل چې امریکایي ځواکونه له افغانستان نه ووځي، خو په خبره یې د بایډن ادارې د سرتیرو د ایستلو په اړه د هیچا مشوره نه ده اورېدلې. له همدې امله به په راتلونکي مسؤلیتونه هم د دغې ادارې پر غاړه وي. ملګری ملتونه طالبانو ته وایي چې سولې او مذاکراتو ته تر هر څه لومړیتوب ورکړئ. ملګرو ملتونو د سولې په اړه د طالبانو د قطر دفتر له غړو سره کتلي دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستندویه دفتر یا یونما له لورې په خپرې شوې اعلامیه کې راغلي چې د دغه دفتر مشر دیبورا لاینز په دوحه کې د طالبانو له مذاکراتي ټیم سره کتلي دي او پر سولې او روان وضعیت یې خبرې ورسره کړي دي. لاینز ویلي چې د افغانستان مذاکرات د ملګرو ملتونو له ملاتړ برخمن دي، خو د دې اړتیا ده چې سولې او مذاکرات د جګړو د ختمولو لپاره تر بلې هرې لارې لومړیتوب ولري. د نوموړي په خبره افغان سولې ته هیلې لري او د دواړو لورو ته په کار ده چې رښتینې مذاکرات پیل کړي او روانو جګړو ته د پای ټکی کېږدي. د ملګرو ملتونو استازي ټینګار کړی چې افغان جګړه یوازې د خبرو له لارې ختمېدلی شي او ښکېلې خواوې باید دا واقعیت ومني. تاجکستان له افغانستان سره پر پوله سرتیری ځای پر ځای کوي. د راپورونو له مخې د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان امر کړی دی چې له افغانستان سره پر پوله د شاوخوا 20,000 تاجکستاني سرتیری ځای پر ځای کړل شي. نوموړي په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې په افغانستان کې وضعیت د اندېښنې وړ دی او د دې احتمال شته چې په دې هیواد کې روانه ناامني تاجکستان ته هم خطر جوړ کړي. امام علي پر امنیتي ادارو غږ کړی دی چې پر پوله د امنیتي تدابیر لا سخت کړي او ټول هغه اړین موارد دې په کار واچوي چې د وسلوالو د اوښتو او ناامنیو د پراختیا په مخنیوي کې اغیزناک تمامېدلی شي. امام علي رحمان داسې مهال دغه اقدام کوي چې څو ورځې وړاندې یې له ولسمشر غني سره اوږده ټلیفوني مکالمه لرله او په دې مکالمه کې په سیمه کې پر روان وضعیت او امنیتي مسایلو غږېدلی و. ایران کې د برېښنا کمښت او پرې کېدل حکومت ته په ستر سرخوږي بدل شوي دي. د راپورونو له مخې د ایران ستره برخه وګړي د ګرمۍ په موسم کې له برېښنا بې برخې دي، چې دې مسلې د حکومت پر ضد سخت غبرګون راپارولی دی. هره شپه زرګونه ایرانیان لارو کوڅو ته راوځي او د ایراني حکومت پر ضد شعارونه ورکوي. دوی تر ډېره مرګ پر آیت الله خامنی او مرګ د ایران پر اخوندي نظام او فساد شعارونه ورکوي او په دې باور دي چې ایراني حکومت په فساد کې ډوب دی. په ورته وخت کې د کرونا او بال اوټ سره هم مهاله په روغتونونو کې هم د برېښنا کمښت سترې ستونزې رامنځته کړي دي. قدرمنو کتونکو، د دې ساعت خبري ټولګه همدومره وه. تر بیا او نورو خبرونو د الله پامان.